سورۃ البینہ موضوع د سورۃ چې د پیغمبر او د کتاب نه بغیر د خلق راوتل د گمراهی نه ممکن نو خدای مهرباني وکړه پیغمبر راولېګو او می کتاب راولېګو د قران او د پیغمبر نه بغیر د خلق راوتل د گمراهی نه ممکن نو او بیا دغه خبره چې بعضی خلق مکمل گمراهان الکه چې خبره ورته واضح شي مکمل گمراهان کړي شي چې خبره ورته واضح ذکر ای ایروګنت شي او بیا ورپسې انذار وارنګ کافرانو ته او بشارت ته مسلمانانو ته لم یکن الذین کفروا من اهل الكتاب نو کی دن کیا کسان چې کفر کړي د کتابو د مشرکانو نو کی دن کی دوی منفکینا جدا کی دن کی نو حتا تات یوم البینہ تر دې پور چراغ دوی ته البینہ واضح بیان البینہ معنا واضح دلیل یا واضح بیان اس دا واضح بیان واضح دلیل سے شده رسول من اللہ پیغمبر دا اللہ طرفنا یتلو صحفا چلولی صحیفے متوحرتا پاکیزہ صحیفے یعنی قرآن فیہا کتب قیمہ پدے صحیفوں کے کتب کتابنا دے قیمہ اسٹیبلشڈ کتابنا اللہ تعالیٰ فرمائی چی دا قرآن دا صحیفے چی دی پدے کی کتابنا دی یعنی بظاہر خدا یو کتاب دے وہ پدے کی دا ټولو آسمانی کتابنا بیان موجود دے اولی کورتا د دې وجه خود درات تو سره غټول منسوخ شو اټول منسوخ ولې شو ځکه چې اټول بیان پدې کې موجود دی او دیمه معنا چې فیها کتب قیمه پدې کې کتب لیکلي احکام دي قیمتون نیغون کې دي انسان لا قیمه معنا چې انسانان نیغي پراه راسه چې سټریټ کوي احکام دي پکې سټریټ کوونکی وما تفرق الذین افرقین نوے پیدا کریا کسانو چی کتاب ورطا ورکشو الا من بعد مگر پس داغے جاءتم البینہ چراغ دویتا واضح بیان نو اس دا واضح بیان چرا چی کتاب و پیغمبر نو پکارے چی خلق متحد شی پکارے چی خلق پا دی پیغمبر و پا کتاب بانے اللہ تعالیٰ فرمائی علی کتاب دا چی پیغمبر و کتاب راگے نغی علی فرقے شروع کلی نو دا جہالت بھی یا عناد بھی یا جہالت بھی یا عناد بھی وما امرو حکم نو شوی دوی د کتابونو کې مگر صرف دا چې بندگی کوي دا الله تعالی خالصون کې دی الله تعالی لپاره دین حنفاء مخلصان یې اقائم وای مزور کوي زکات و ذالک دین القیمه ادغ دین له القیمه نیغون کې دین ان الذين كفروا تاكفا کسان چې کفر کړي د کتابونو د مشرکانو فی نار جهنم وبدوی په اور د جهنم کې خالدین فیها همیشه به دې کې اولئک شر البریه دا کسان ناکار مخلوق دي ان الذين تاکفا کسان چې ایمان راوړي عمل کړي د صالحات او د بهترین مخلوق دي بدل دوی پنځ درب دوی جنات او عدن باغونه دي قامت دے تجرے ملتا تے الانہارو چی جاری کی گی بدلان دے داغی نیرونا میں شبی دوی پائے کے فارئے اور رضی اللہ عنہم راضی شوی دے اللہ تعالی رضوینا راضی شوی دوی دا اللہ تعالی نزالک لمن خشی ربا دا دا آغت چال پارا چی سوک یری دلیر پروردگار پلنا نو خلاصر صورت چی پیغمبر او کتاب دا خداوندی رحمت تا چی انسانان دو گمراہین راو بسی باید چې خلق په دې فکر متحد شي نو اهل کتاب د خپل منمانه د وجه منمانی معنا خود پرستی او خود پسندی څه شي سیف الله خان او خود پسندی خود پرستی او خود پسندی د خپل خود پرستای او خود پسندای د وجه اهل کتاب فرقه شو او بیا یره کافرانو ته اب بشارت مسلمانانو ته